بسم الله الرحمن الرحیم دا صرف دغه فرموله د کلیر کېدو لپاره مې لیکلی دا مو ختم کړل دغه ځنه ګوره دلته چې ما دا ختم کړل چې زه کوم آپریشن کم ایډیشن اپډیشن دا به چینج کیږي اوس یې موږ سره ارتمیټیک فرموله دي مختلف قسم دلته زه صرف نومونه لیکم بیا یې اپلای کوم موږ سره ارتمیټیکس فرموله دي هغه فرموله موږ سره نارملی استعمالیږي فار اگزامپل دلته چې زه کلیک وکم اول دا که زه وغواړم چې زه دا ډیټا م زه څه کم په همدغه ځای کې زه دا ډیټا ته کنورټ کړم فرموله نه کنټرول سی باندې مې دا کاپي کړلو دلته راغلم او دغه ځنه مې څه کړلو پیسټ م کړلو اسکیپ کې م هووالو دا به اوس نه چینج کیږي دا مې ما سره ډیټا شوه تاسو کتای شو دا ډیټا شوله په بازي ټیم کې موږ ډیټا جنریټ کړو ځکه چې دا مثال په تور باندې ما سره تقریبا 16 پورې سیلز دي چې دا دوه کې ما کومې انټری کړې ده نو چې زه دا مینولي کم نو دا کافی ټایم مې مونږ غواړي او مقصد مې مونږ دی چې رینډم ډیټا پکې اډ کم نو رینډم پرنج کې خاص په یو کلیک باندې ته اډ کې فار اگزامپل ای مونږ سره چې کومې فرموله دي په دغه کې اولنۍ ځ چې ګورم زه ګورم میکس ا دغه نه بعد ځ چې ګورم دا استعمالیږي د چې شي د پوره د میکسیمم د پوره مونږ سره یو فرموله ده چې دا یې تاسو سره په یو ایری کې دا اوس مونږ سره یو ایری ده مطلب دا چې په یو لیست کې تاسو سره میکسیمم ویلیو راوباسي دوزه کې مو چې وکړو دلته م کلیک وکړو اول به دوزه کې ولیکم میکس او دوزه کې به ولیکم چې مینیمم دلته به ولیکم چې فار اگزامپل سم دغه نه بعد م دلته ولیکم اوس دلته هغه فارموله مو سره الریډی امپلیمنٹ شوی چې ما 20 غالبا چې ورکړی وو نو یخ په بیس باندې دلته اتوماتیکلی دا ډیټا واچله خدا میکسیمم شو مینیمم شو سم شولو دغه نه علاوه فار اگزامپل موږ سره پروډکټ هم پکې شته لیټ چې دلته پروډکټ اوس دا ډیټا چې کومه زه په نارمل فارموله باندې درته وښوم بیرته وښوم چې دغه کې شارټ کمینګ شه ډیفیشنسی پکې شه یا لیمیټیشن دلته ما ولیکلو ایکوال ایکوال نه بعد ما شه ولیکلو ما ولیکلو چې میکس ا میکس نه بعد ټیپ بټن مو ولو چې د فارموله سټارټینګ بریس راشي دا ما سلیکټ کړلو نو انټر مب سی یو په دغه ډیټا کې چې د کومې مو سره گیوندو میکسیمم ویلیو پکې چې شه دا پکې موږ سره 88 دی زبر دا سیل سلیکټ کمې د ځنه دا ډیټا به زه په سنټر باندې کم سایز بوله لږ زیات کم د ځنه به چې کم بورډ به کم چې موږ ته ښکاری نو دا مو سره میکسیمم په دغه گیون ډیټا کې چې شه ویلیو 88 دا دلته به زه راشم دلته به زه بله فارموله یوز کم زه به ولیکم چې مین مطلب په دغه ډیټا کې مینیمم ویلیو چې شه دا به زه دغه پرې سلیکټ کم دلته مون ولګیدو هغه وړوکه کوټ هغه کوټ نو په کور دوزه کې سټیپ بٹن په کورو دلته بز شو کنده ډیټا مو سلیکټ اوس په دغه ډیټا کې دا خو لګا دا کدا ډیر وینو پخ کې دا ډیر افیشنټ کور کې بیا په دغه کې مینیمم ویلیو موږ سره چې 49 دا اوس ته دغه ټول ویلیو سمز موږ سره چې فار اگزامپل دلته مو ولي کلو سم او په سم کې مو چې ورکړلو مو دا ورکړلو انټر مکړلو اوس دا موږ سره دا پروډکټ پم فیل حالې دغه نه ارتوب سم د بتوست د دغه درې وړو هغه هم د نارمل او چې د کومه تاسو سره د الټرنیټ تا اوس که فار اگزامپل وکسي په دغه ډیټا کې مو سره میکسیمم ډیټا چې دا فار اگزامپل ز دلته راغلم مو ته ریکوایرډ شول چې دا دوا درې دا سیل چې کوم دی د دغه ځنه چې دا ختم کا ختمې دوه پورې مو سره دا آپشن دی چې زی هایډ کم هایډ مکړلو چې هایډ مکړلو اوس که زه وکسم دا فارموله مو په چې شی باندې اپلای کړي په دغه ډیټا باندې په دغه ډیټا کې خو 88 نشته او دا میکسیمم دی په دغه ډیټا کې اټ مین چې دوزه کې فیل شو دا فارموله دوزه کې موږ سره مینیمم چې 49 ته 49 ولا باندې دلته مو کلیک وکړلو او دا مو ختم کړل ته اوس مې 49 ته اوس که زه سره دا جمع کم نو دغه خو غالبا 200 پلس څه شی درومي او که دلته زه دا ویلیو وکسم مو ته چې وخه 500 خو نه دی کنه ګوره که دا ویلیو ته زه په سترګو وکسم د 500 برابر خو نه دلته سي 574 نو اټ مین چې دا نارمل کومې فارموله دوزه کې مونږ وکته د چه شي لپاره په دغه لیست کې د مینیمم د میکسیمم د سم د لپاره دا چې کله نارمل لیست وي په نارمل لیست کې کار کی کله چې لیست کې چینج راشي دا بیا خپل اتوماتیک نه اپډیټ کیږي هغه پریویس ویلیو می ځان سره ساتي نو اټ مین چې دغه لپاره به مونږ سره یو داسې ډاینامیک فارموله په کاری چې لیست چې زاب ډیټ کم چې مو سره اتوماتیک فارموله اپډیټ کیږي نو دا بز چې کم دا بز دوزه پر مسلې کړو رائټ کلیک په وکم دا به ان هایډ کم په ان هایډ کې دا اوس ټیک شولو چې دا مو سره چې خو وخت غلطو زب دوزه کې دغه الټرنیټ حکومت زب دوزه کې ولي کم چې سب او سب نه بعد به ولي کم ټوټل او ډیش پسې به وکم میکسیمم مطلب دا چې یو فارموله دا چې نامای چې شه سب ټوټل په سب ټوټل کې میکسیمم د پوره یو خپل فارموله دا ا یوز کا ی چې شي د پوره په دغه ډیټا کې د میکسیمم د پوره دلته به زه یوز کم خدا سیل چې کوم دی زه به دا سلیکټ کم
هاي دغ زنبته دا غي طاوكم دا بولا لك بولا دا غز زياد كم چه تاسو تخكاري دا ويليو دل تزراغلم پا دغ سيل كي زوز گورم پا دغ اداتا كي مكزمم ويليو زبا ولي كم سب و دغنا پاس پا ولي كم توتل اي سب توتل نبا دي ما سر مكزمم دل تا مختلف كسم التراشن اي ما سر يا كورد دا مكزمم دا پارا 104 سي توخامم چه كم زي كده ما ولي كلو مكزمم دا پارا 104 كامام پسي ولا غالا ای دغه نه پاس زده لیست ورکام چې په دغه لیست کې مکزیمم ویلیو چې کومه مواله راوخله انټر اوس ما خو مکزیمم ورته ونه ویل خو دغه وکته په خپل مواله کوډ ورکړلو نو دا کوډی کونځه کې دلته به زه ډبل کلیک بیا وکم چې ډبل کلیک وکم دا به ختم کم چې ختم مته کړلو دلته مو سره د ملټیپل ګوره 1 2 3 4 5 تر 11 پورې کوډ دی بیا چې 101 102 103 104 105 دلته مکزیمم د پوره چې کوډ دی 104 نو دا ما وخت 104 لګاله او کته مګز ویل کیم کور بکیو کته چې ویل کی ته 104 ویل کیم کور بکی مونږه سنو مونږ پکې کوډ لیکو انټر مکړلو نو دلته چې راغلو 88 راغلو خاوال دلته مونږ چې کو فور ایگزامپل ز په سب ټوټل باندې چې راو باسم ز مینیمم راو باسم په دای ګورو جایا په سب ټوټل باندې مینیمم راوځي که نه راوځي او که راوځي په څه طریقه باندې راوځي دلته به ویل کیم چې مینیمم سب ټوټل مینیمم دوزه کې به زه کلیک وکم په دغه سیل کې دلته به ویل کیم چې سب ټوټل سب ټوټل پسې مزه ټیب بٹن ووالو چې نیس اس یو بی ټی ولي کې بازار فول شي بیا اتوماتیکلی په خپل کمپلیټ کوي او که صرف اس یو بی ووالو نو سبستیټیوټ ته مخکې روسي اول بیا فارموله اپلای کیږي تاسو د فارمولې نیم ټکی لیکو چې ټیب بٹن وو او ټیب د ډبل سایډډ ایرو چې پی نو اتوماتیک روسي اوس ګوره دلته ایمو سره د مینیمم د پورا 5 ته کلم او وخت ما ډاری کویل کتل منو چې 104 خوب مو ولیدو اما دلته وکتل چې دلته 4 دی نو دغه الټرنیټ چه شه دی دا دغه د پوره دی کوډ مله چې دا نارمل مکزیمم د پوره زدا کوډ ولګمم دا به مو سره وندا کور کی بیرته دام وخم نو دلته د مینیمم د پوره چه شه دی 105 دی زکه چې دلته 5 دی چې 5 دی نو دلته به زه ویل کم چې 105 اوس 105 پچی شي کې په دغه ډیټا کې وګوره انټر مکړلو نو دلته چې راوستو 49 راوستو کنه 49 یو ځکه کیم راوستلې دی ایټ مین چې مو سره په دوړو کې سیم راغلل خاوال به زه دوزه کې چې حکم زب اس یو بی او سم به ولیکم کم به ولیکم مطلب سب ټوټل باندې سم دلته به ولیکم چې اس یو بی ټیم به سی ولیکلو انټر مکړلو اوس په دلته وکسم چې سم د پوره کوډ چې شه نه دی نو ایټ مین چې په سب ټوټل کې چې کوم کوډ دی دا 109 دی ا دغه نه پاس به زه چې حکم زب دا رینج ورکم دا رینج مې وکړو انټر مکړلو نو که دلته وکسي دا ریزلټ او دا ریزلټ دواړه سیم راغلل او په ډیفرنٹ فارمولو باندې را اوسې ډیفرنٹ ته وګورو دوزه کې مو چې وکړلو فار ایگزامپل دا ویل یو مو کټ کړل از په دامنس کې وي انټری بلا فار ایگزامپل دا چې کوم دا مکړل لیټ چې 34 یا 35 35 یمو سره اوس مینیمم شو کنه اوس په دا اتوماتیک اپډیټ شې دلته 34 شو دلته 34 شو مقصد مده چې زه دا مینیمم او مکزیمم دواړه هایټ کم دا مده زه پرې مسالې کړلو یا به چې وکم دغه زنه به سلیکټ کم دغه زنه مده زه پرې سلیکټ کړلو په دغه کې مینیمم هایټ کیږي او مکزیمم هم هایټ کیږي اوس ډیفرنٹ تا ګورو دلته مو وکړلو په هایټ باندې کلیک چې په هایټ باندې مکه کلیک وکړو دلته سي چې مکزیمم 88 دا په دغه کې 88 شته او دلته سي چې مکزیمم 85 دا 85 دا کنه خدای زو کې چې مینیمم چې 34 تا دلته 34 شته او دلته چې مینیمم 49 تا مینیمم 49 تا کنه خدای ته یی چې ټوټل څومره نه 545 او دلته یی چې 262 ته مونږ تم خوري دا 262 نو دای مونږ سره د دوړو فارمولو انټرنیټ مطلب په دغه کې سم او لګه ک ډایریکټ دا چاته وکړه او دا ور سره ایکسپلین نکړه او بیا ورته دا کې نو بیا به اکثر خلک وکی خو ډیفرنٹ باندې نه پیږي چې ډیفرنٹ پکې شته نو مور ځکه په کمپیریټیو کې دوړه وکړلې چې په یو ډیټا باندې ته دوړه اپلای کوم یو ځلې او بیا ته کمپیریزن د نورو سره وکم نو تاسو ته بیا کلیر شي چې په دوړو کې څه ډیفرنٹ دی دا ته کلیر شولو مکزیمم مینیمم او سم دا نارمل دغه کې نورې مشته نورې مرته وخم خو فعلاً مو سره په دغه ډیټا باندې دا وکړه ځکه چې کا پروډکټ کې دا وخم نو دغه ډیره زغټه ویلیو روسی ا پروډکټ لپاره به دا ویلیو لګه ځکه ما کم نو مقصدم فارمولا قتل دی زکه چې په غاټه فارمولا م دا خو ایکسل دی کی خو زه به کی سوچونه کن چې دا ویلیو به دا تر اوسې کنه به روسی نو زه به دا سی ویلیو چې مین ویلی چې په خوله باندې پروډکټ وکم هم چې مو سره روسی نو دا دغه په منس کې موږ سره چې اوس چې کله دا چې کوم د مو هایډ کې دل کړي چې دا ز ان هایډ کم نو دا به مو سره اتوماتیک چې شوی چې کومه ډیټا مطلب دل تر اوسې اوب مو سره دل تم روسی دا بیرته اپډیټ شو لا اتوماتیک او دا بلې موږ سره نه اپډیټ کیدا نو دا پکې مین ډیفرنٹ دی کلیئر شول ورته